اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. زيم ستاسو رور ستاسو ملگره ستاسو قربان نواز خان سوکنی خیل دا اپنا چمکنی ٹی وی طرفا مونږ یو پروگرام شروع کړی دی د حضرت عمر بابا جی په باره کې یو ډاکومنټری فلم تیارو. په هغې کې نن زمونږ خوږ مشر میلمه کم چې یو سیاسي شخصیت هم دی هغې سره تعریف محتاج نه دي. زمونږ نننی میلمه چې کوم دی هغه دی محمد انتخاب خان چمکنی. راځئ چې هغې سره خبر وکړو. السلام علیکم سر. وعلیکم السلام سر جی. څنګه جی؟ ٹھیک ٹھاک مہربانی سر جی. لکه څنګه چې تاسو ته پته ده سر جی چې راتلونکی هفته کې د میاسه بابا جی ورځ دی، نو مونږ یو پروګرام جوړ کړی دی چې مونږ مختلف مکاتب فکر خلکو نه د دې میاسه بابا جی باره کې څه تپوسونه کوو. نو په هغه سلسله کې مونږ تاسو له هم راغلي وو. ښه جی، ټو د پوینټ راځو. میاسه بابا جی په 9 تاریخ باندې ورځ دی. میاسه بابا جی باره کې تاسو مونږ ته څه په هغې په زندګۍ باندې څه رڼا واچوئ؟ نو میومر صاحب چې دی د سوکنو هغه یو دومره لوی هستی ده چې هغه په منټ یا 15 منټو کې نشي ډسکس کېدی، ځکه چې د هغه دومره کرامات او دومره د هغه د وخت د هغه دی بزرګه هستي وه. او نن هم زه یم چې په سوکنی باندې دا دومره الله فضل کړی دی او دلته ترقی روانه ده. دلته کې د هر یو مکاتب فکر کش ته ایجوکیشن زیات دی، نو دې کې د میومر صاحب دواګانې او د هغه رول ډیر اهم رول دی. او میومر صاحب چې یو داسې انسان و چې هغه خپله یو لوی نواب و، یو خپل لوی جاګیردار و، یو خپل لوی دغه و، هغه هر څه پرېښول د الله په لاره باندې او صرف او صرف خپل ټایم ټول الله تعالی ته وقف کو. او د انسانانو هغه خدمت، د انسانانو هغه خوالی او د هغه منډې تړی کوله چې هغه تر عمر تر څو پورې چې دنیا آباد وي هغه به ټول یاد وي. او داسې کرامات دي چې هغه نن پورې حقیقت کې لکه ټولو خلکو ته پته ده چې هغه هماغسې موجود دي، هماغسې خبرې نن هم چې موږ ته څوک وایي چې سوکنو کې څوک ګنې ولې نه کوي، سوکنو والا ګنې ولې نشته، دومره ښه ځمکې دي، دومره ښه اګریکلچر لینډ دی. نو هغې موږ همدا جواب چې مې عمر صاحب بند کړي وو. نو لکه دا څومره سوه کال وشو خو د هغه هستي چې دی هغه چې یو کار کړو هغه اوس هم یادیږي. ما خپله تاسو به هم کتلي دا ای تاخانې ته تللي وو، چېرته اوس هم هغه عبادت هغه ځایونه چې کوم وو هغه هم یو دغه. او زه خو په دې هم دا ویم چې انډیا ته زه تللی وم یو ځل دورې باندې د خواجه نظام الدین اولیا دربار. نو د هغې چې کوم هغه سجاده نشین دی او نسی دی تایر نظامي نومېده، دیوان تایر نظامي. نو هغه ماته وایي چې زه به درځم او مې عمر صاحب زیارت به کوم، د هغه دربار ته به راځم، تا خانه ما ته خی. نو هغه بیا راغو واقعي انډیا نه راغو دلی نه، هغه د مې عمر صاحب بابا جی هغه زیارت ته لاړو، تا خانې ته لاړو. هغې کې زه د لطیف الله استاد او عبدالمتین استاد دواړو شکریا ادا کوم چې هغې کې ډېر تاون وکړو. نو د مې عمر صاحب هغه جایداد باندې نن هم زموږ د صوبی او کاف ډپارټمنټ چلیږي. د هغې چې څومره هغه پیسې دي، د هغې چې څومره د هغې هغه انکم دی ټول گورنمنٹ ته ځي او گورنمنٹ مختلف دغه باندې لګی. او زه دا ګڼم چې نن هم د خلکو په زړونو کې پروت دی د عقیدت او د یو ښه مرتبې سره، ځکه چې مونږ مې عمر صاحب یو بزرګ هستي ګڼو، څنګه چې اټک بابا جي، څنګه چې زمونږ دغه رحمان بابا، څنګه دغه د دې یو کلاس او دغه د مذهبي لګاو او د خپل عبادت دې کې تاسو به کتلي یا ډېرو کسانو به نه مې کتلي چې یو دکسې ځای دی چې کې څلور طرف ته سیخان لګېدلي دي. نو دا اورو چې مې عمر صاحب به دلته د شپې جمعې شپه کې به عبادت کولو، نو هغه به دلته ولاړو قرآن شریف به ویلو، نو هغه دې پارې کړو چې هغه له خوب ورنشي. که خوب ورشي نو هغه اوسپنه به سره ولګېد او نه به بیدار شو. نو دومره هغه چې ټوله شپه ورځ به عبادت کوو، نو الله تعالی والله یو لوی رز ورکه، الله تعالی والله مرګ نه پس هم یو لوی مقام ورکو. نو د هغه یادول یا د هغه عرس مناول دا مونږ دپاره ډېر د عزت او د فخر خبره ده. مونږ د ټول علاقې دپاره بې خصوصا سوکنو دپاره ډېر د فخر خبره ده چې مې عمر صاحب غونتی هستي کم ځینه راغو او دلته آباد شو. نو په دې کلي کې هم سوچ الله تعالی دې ځای ته راوستو. ګینې په دې ضلع پېښور کې، مردان کې، چارسده کې، په سوابۍ کې، د دنیا ځایونه شته، خو هغه مې عمر صاحب بابا جی دلته راغو. او مونږ دام لیکونکي لیکي چې شیر شاه سوري چې به جنگ لتلو مغل بادشاه
ابه مغل راتلو اغنه وی چې دینو اجازه ته شته دا سلام به کولو نو زه دا ویم چې دا ورس مونږ له خا کی دت سره مینی محبت سره او د انسانیت خدمت لپاره مناول پکار دي چې مونږ هغه سي څنګه چې مې عمر سیب د الله تعالی هغه پیغام رسول او زموږ د پیغمبر صلی الله علیه وسلم پیغام رسول نو پکار دا دي چې مونږ خطر کې سره دا ورس خ عقیدت سره مناو ډیره مننه جی مهرباني